مهربانه خدای پنامه سلامونه اونې کله وړاندې کوم داریانا نړیوال تلویزیون ګران قدرمن لیدونکو ته او داریانا چینل یوټیوب قدرمن لیدونکو ته هله د چروغ جوړه او خوشاله اوسئ وخت مو په خیر هله مند یم ار چیرې چې د نړۍ په هر ګوټ کې د هیواد په هر ګوټ کې د عافیت جامې پر تن ولري بیا هم فرشته زمي صافي راغلم چې خپل خبرونه تاسو ته چمتو کړم او څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ زه نن راغلی ما چې تاسو ته خپل خبرونه او خپل راپور چمتو کړم خب دوستای عزیز قسمه که شما د تصویر میبینین محمد با یکی از کارگاه خیاطی که ماشاءالله دختر خانم های قشنگ و مقبول با استعداد و با مهارت ایجه هستن فعالیت دارن و میخواین خیاطی را یاد بگیرن و ما هم آمدیم به تصویر بکشانم بر شما یک برنامه قشنگ تهیه بکنم و تا ای که تشویق شوند دختر خانم های عزیزی که در این بخش فعالیت دارن در بخش خیاطی البته کارگاه خیاطی است و دختر خانم های که جا فعالیت دارن شما در تصویر دیدین یک آیا که از این میخواین خیاطی را یاد بگیرن در بخش البته تا جایی که من معلومات دارم گلدوزی است دستدوزی است البته پیرانه های گند افغانی هم تهیه میشه و دیگر پنجابی های مقبول موردوزی است دستدوزی است گلدوزی است و در دختر خانم های عزیز در بخش های مختلف فعالیت دارن و میجا آموزش داده میشه برایشان و اینا میخواین خیاطی را یاد بگیرن و فعالیت داشته باشن و ما هم میخواهیم در این بخش و میخواهیم صحبت های داشته باشم با بخش مسئولشان و ای که در چینه و آماده میکنن پیرانه را و صحبت می داشته باشیم که چینه و پیرانه را آماده میکنن چینه و خیاطی میکنن و چقدر ایجا شاگردها تربیه میشه و برشان آموزش داده میشه بیشتر صحبت ها را با بخش مسئولشان می داشته باشیم مرحب رایی بکنیم یادواری کردم میخوایم با مسئول بخش کارگاه خیاطی صحبت های داشته باشم و خوشبختانه که تهداب امی کارگاه خیاطی را می خانم شجاع به نام لیلا ما امرخیل گذاشتن با ایشان صحبت ها را ادامه میدم شما هم همراهی بکنید وقتتان خوش خانم لیلا ما امرخیل استاس وقت بخیر دستنگه است تسنم دیر مننه است سلامت باشید تشریف او تاس زحمت است لیلا دیر مننه سلامت تو سیکور اومدن چه مونتا میجازه را کرد ترسو مونگا او کولی شو چه دی کارگاه تره شو او دنجدین لیدن او کرو دیر منانا از لیل ما مرخی لیما او رئیس دی شرکت دی سنه دستی ملوک تا مرخی پنامه در نهات ما جو کرده دا خاص دی دیگه انجونو او دی خواهین دو لپاره سی دوی بکولی استی دلتا یعنی دیگه پیستاب دی چرمدوزی دستوزی خیاطی موردوزی، خامک، اینه دوزی، درخشان دو تست دکلیک دیر خواه، میرمن امرخیل، سمره مدکی گی چی تست و در کارگاه جوره کرید و فعالیت لری؟ تقریبا زه چلور کلکی گی چیز فعالیت لرم او در دو میستی که گی چی دلتا ما در کارگاه جوره کرید دو میستی که گی چی دلتا کارگاه جوره کرید، مخ که دینا چیرم فعالیت دو؟ مخ که دینا منگا فعالیت دلو ده نوبرجا که چل ستون ساحه که او یوا کارگاه بله هم لرم چې نیازبیک خواته ده هلته م یوه کارګاه لرم نو هلته م کار کوو بخش د اموزشي لرو ډیر ښه په دې کارګاه کې ماشاءالله ما چې ولیده په تصویر کې م لیدونکو ولیده ماشاءالله شاګردان ډیر دي په هره برخه کې دوی غواړي زده کړه وکړي څنګه چې تاسو یادونه وکړه موردوزي دستدوزي ده خیاطي ده او نورې مختلفې برخې دي چې زده کړه پرې کوي یعنې سهار نه مازدیګره پورې په کوم ټایمونو کې او څومره فعالیت کوي څه زده کوي یعنې ټولې خیاطي ده که نور برخې کې هم فعالیت لري موږ تقریبا درې برخې لرو چې له سهار نه دوه ټایمه د سهار نه تر غرمې پورې لرو او بعد له ماسپښینه دوه ټایمه لرو چې یو ټایم د قرآن کریم ده چې دغلته نجونې او ښځې راځي زده کړې کوي او په نیازبی کې هم یو نهاد ده چې په هغه کې موږ دغه ښځې چې ډېرې بېسواده دي بخش د سواد آموزي ورسره کار کوو سواد آموزي برخه هم شته ماشاءالله ستاسو ملاتړ کوونکی څوک دی په دې برخه کې تاسو څوک ملاتړ کوي ستاسو چې تاسو په څو برخه کې فعالیت ولرئ ولا ما سره خو څوک داسې یعنې ملاتړ نه کوي خو فعلا یو فقط یوه
خورکی داسې له موږ سره په حساب دې دغه ماشینو له موږ سره کومک کړی ده. یوازې هماغې د ماشینو برخه کې موږ تاسو سره مرسته کړې ده، یعنې نور څوک تاسو سره مرسته نه ده کړې؟ نه، تر اوسه پورې څوک موږ سره مرسته نه ده کړې. بیا داسې خاص استادان د خیاطۍ شته چې تاسو د شاګردانو ته درس ورکړي؟ هو، د موږ استادان یعنې واقعیت سره دوی هغه استادان دي چې دوی د زده کړې په برخه کې دوی کولی شي چې شاګردان ښه ورسوي، روزنه ورکړي. او موږ ترینینګ هم چې دا شپږ میاشتې ده، په شپږو میاشتو کې دوی زده کړې کوي. هغه شاګردان چې دوی له دې ځای نه فارغېږي، بیا دوی کولی شي بېرته له موږ سره په کارګاه کې کار وکړي. د استاد په توګه؟ د استاد په توګه نه، کارمن په توګه. مثلا کولی شي موږ سره همکاري ولري، په دې چې موږ څو برخې لرو: موردوزي لرو، دستوزي لرو، چرمدوزي لرو، وینه دوزي لرو، او مردانه یخنونه کار کوو. دغه زده کړې دوی ته ورښیي، او بیا دوی کولی شي چې په کور کې موږ سره همکاري وکړي. ډېر ښه. یعنی هره برخه کې چې مختلفې برخې دي، بېلابېلې برخې دي، مثلا دزدوزي ده، موردوزي ده، خیاطي ده، او دا نور برخه چې دي، په دې هره برخه کې کولی شي چې په شپږ میاشتو کې زده کړي؟ هو، اول داسې موږ د درې میاشتو پورې دوی ته هغه زده کړې ورښیو چې دوی وکولی شي، په دې خاطر چې موږ هم نظري درس ورکوو هم عملي. نو د دغه لپاره موږ عملي درس ډېر ورکوو، کوشش کوو چې دوی عملي کار وکړي، نو په عملي کار باندې دوی زر زده کړې کوي. ډېر ښه. اوس داسې شاګردان دلته شته چې زه ورسره مصاحبه وکړم چې څومره زده کړې ده، او څومره موده کې زده کړې، او یعنې تازه یې پیل کړې ده په زده کړو، شاګردان شته دي؟ هو، د موږ شاګردان شته. چې دغه فعلا موږ په دغه دوو میاشتو کې هغه شاګردان دي چې اوس دوی کولی شي چې تکمیله خیاطي وکړي. ډېر ښه. خب دوستای عزیز، صحبت های داشتیم و صحبت های ما ادامه داره، تمام نشده با خانم امرخیل. شما تصویر بیننده باشین و در اتاق هم که هستم ایجام کارگاه خیاطی است، قسمی که شما در تصویر میبینین موردوزی است، دستوزی است و ماشین خیاطی است، و شاگردان هم چنان در اتاق هم وجود داره، چون کارگاه خیاطی است یک کارگاه بسیار بزرگ است که در اتاق های مختلف داره، و شاگردان مصروف درس خواندن و استادان مصروف درس دادن آموزش خیاطی هستند. و شما تصویر را بیننده باشیم و میرم با یکی از شاگردای کارگاه صحبت می داشته باشم که در چه مدت یاد گرفتن، آیا چه کارا را یاد گرفتن، ایجا خیاطی میکنن و چه مدت میشه، آیا راضی هستن از این کارگاه خیاطی و یا خیر. شما تصویر را بیننده باشین، باز هم مرام روی کنید. خب دوستای عزیز، یک دختر خانم بسیار شجاع و دلاور آماده است که با ما مصاحبه داشته باشند. باشان صحبت ها را ادامه میتیم که در چقدر وقت میشه ایجا شاگرد هستند و چی را یاد گرفتند در بخش خیاطی، در کدام بخش خیاطی فعالیت دارند، با هم یک جا بشنویم از زبان خودشان. البته خوب هستین، وقتتان بخیر. سلام، وقت شما هم بخیر. سلام بر بینندای عزیز، بر بینندای عزیز، امیدوارم که همتون جور صحتمند باشین. سلامت باشین. نامتان؟ زبیده. تخلصم سروری. زبیده جان سروری، خب چقدر وقت میشه که در این کارگاه آمده و میخواین خیاطی را یاد بگیریم؟ در روز بعد دیگه دو ماه فکس میشه که در این کارگاه آمده و خیاطی را یاد میگیریم. تقریبا دو ماه میشه. تقریبا. چی یاد گرفتی در این دو ماه؟ در این دو ماه دیگه ممید بخش پیرانای کمرچین دیگه، چند مدل پیرانا رو خواندیم، یخنا رو هم کار کردیم، دیگه تنبانا رو هم دیگه زیاد چیزا رو خواندیم کار یاد گرفتیم. و فکر کنم تارگتشان تا 6 ماه که باید استاد چه این پوره یاد بگیرین. آه دیگه، همین بخش سیستم درسشان تا 6 ماه است، با 6 ماه بعد یک دیپلم میگه دیگه هشت استاد بود اون اجازه کار کنیم. بسیار خوب. یعنی تقریبا دو ماه میشه که خودت فعالیت داری. در دو ماه شاید کمتون یاد گرفته باشی نسبت به اون 6 ماهی که باید استاد شوی. آش تو یاد گرفتیم، مثلا تو دانه پیران مخرم تا بال دختیم دیگه، استاد ما هر روز که ما کمک میکنه در سای نو یاد میگیریم دیگه، بیشتر چیزا رو یاد گرفتیم از روز اول که آمدیم تا حال بر ما زیاد تغییرات آمده در کار کردم. بسیار خوب. یعنی در اوایل از چی آغاز کردین؟ در اولین درس ما که بود از تورپای بود که آمدیم از تورپای آغاز کردیم. دیگه فعلا دیگه دیروز پیران ششتر که مایی بروش کار کردیم. بسیار خوب. ششتر که مایی بروش. امی تورپای در چند روز یاد گرفتیم؟
تورپای دیگر روز؟ دیگر روز، دیگر روز توانستی که کلان یاد بگیری. آه دیگه آسان بود، باز کم کارم کرده بودی مادر جان و ممرون در خانه بیشتر کار میکرده دیگه. کم از پیش از ما میاد گرفتم، بازی جستاد و آمد دیگه که تو ساد جانم کار کردیم دیگه. بخی یاد گرفتیم دیگر روز دیگه. آها، امی پیران برش کردن پیراهن مای برش گفتی مشکل است یک کمه. یاد گرفتی؟ خوب است دیگه. ما ششتر که ساده را در یک چند روز پیش خواندیم را یاد گرفتم. دیگه دیروز که خواندیم دیگه کم غلطی داریم. امروز که استاد ما دید مشکلات ما را بر ما گفتک دیگه. قضیات آسان نیست نسبت به دیگه درسایی که می خواندیم. آها بسیار خوب. خب چی باعث شد که خودت خواستی خیاطی را یاد بگیری؟ دیگه از این وقت که طالب آمدن ما مکتب می رفتیم، کورس می رفتیم دیگه دیدیم هیچ چیز نشد. دو سال از مدت از این آمدن طالبات تشد دیگه. بعد از اون رفتم به انگلیسی رو آوردم، بعد از انگلیسی دیگه تصمیم گرفتم باز همی جدید رو یک کس باید بگیرد. آها خیاطی هم که بیکار باشیم به خانه مایوس می باشیم، افسرده هیچ کدام کار رو نمی باشه دیگه. سکره گفتم بیا که از بیکاری که دمی جای خیاطی رو یاد بگیریم، داینده به درد ما شاید بخوره. بسیار خوب. خب شما را کی حمایت میکنه، کی تشویق میکنه که باید زودتر یاد بگیرین یا یک خیاط ماهر لایق شوین؟ در آغاز که است دیگه فامیل در هر چیز رول داره. ور خب فامیل ما بعد حمایت ما میکنه، بعد از او دیگه استاد ما همی موسسه و نهادشان دیگه. بسیار خوب. یعنی حالا علاقه من به این هستی که یک خیاط شوی، حداقل می لباسای خود خود تهیه بکنی از فامیلتا. آه دیگه دیگه در فامیلتا تنها خودت خواستی خیاط شوی یا کس دیگر هم هست؟ خودم هست ممره خواره خوار ما مجا هسته. خوار تام هست؟ بله. خب خود صنف چند هستی؟ من دیگه هستم 11 12. 12 میشه دیگه؟ بله. خب توکل به خدا موفق باشید. تشکر ازی که با ما مصاحبه کردی. جهان سپاس. خب دوستای عزیز، یک دختر خانم دیگه اونا هم آماده هستن که ممبر ما مصاحبه داشته باشن. بریم از زبان اونا هم میشنویم گفته هاشن. های عزیز، قسمی که یادآوری کردم یک دختر خانم دیگه، یک دختر خانم شجاع و مقبوله که در کنار ما هستن، شاگرد همی کارگاه خیاطی هستن. با ایشون صحبت های میداشته باشیم که چی گفتنی داره زبان خودش میشنویم. وقتتان بخیر دختر مقبول. خوب هستی؟ خوب هستین. تشکر. سلامت باشین. نامتان؟ شازیه. شازیه جان. شازیه جان شاگرد همی کارگاه خیاطی هستی؟ بله. ها چقدر وقت میشه؟ تقریبا دو ماه میشه خیاطی میخوام. تقریبا دو ماه میشه که خیاطی میکنی. چقدر چی یاد گرفتین؟ خب یخن پنجابی دیگه ششتک زیاد چیز یاد گرفتیم. یعنی شوق علاقه تان بود که خیاطی رو یاد بگیرین؟ و اینجا هم استادا فکر کنم مهارت زیاد دارن، شما را در شش ماه میرسانن. بله. یعنی در شش ماه خودت استاد میشی شازیه جان؟ انشالله بخیر. انشالله. خب در کنار ازی دیگه چی مصروفیت دارید؟ موردوزی. موردوزی هم یاد میگیرین در کنار خیاطی؟ در موردوزی چی یاد گرفتین؟ موردوزی یاد گرفتیم کل شده دیگه. یعنی هر چیز میتونیم مورایش دست دوزی بکنیم با دست. البته مورا میدوزیم. مورا های پیرانهانا را از چپانا را از چی را میدوزیم؟ زیادتر از کالای مورا دوزی که شمله و چیزا میداشته باشه بار میدوزیم. خب بسیار خوب. یخنه چیزا یاد گرفتین یعنی تمتون. خب بسیار خوب. یعنی در کنار ازی که شما خیاطی میکنین، خیاط مورا دوزی را یاد میگیرین در می کارگاه. در دو بخشش فعالیت دارین. قرآن کریم هم میخوانیم. قرآن کریم ماشاءالله. قرآن کریم همچنان میخوانیم. تشکر. زنده باشین شازیه جان. اگر کدام گفتنی داشته باشین کمره در خدمت دارم. زنده باشین. سلام. سلامت باشین همچنان. خب دوستای عزیز، گفته های ما، صحبت های ما باز هم با خانم لیلما امرخیل مانده.
باز هم صحبت های می داشته باشم، صحبت های ادامه می تیم با ایشان و می خواهیم در باری ای که لباس های قشنگ که ایجا تهیه می شه، پیراهن های بسیار قشنگ را شما که به تصویر دیدین در باری از با ما باید معلومات بتن دیگه. با هم یک جا می بینیم. خگران لیدون کو میرمن امر خیل زما سنگ تا ده خوشبختانه چه غواړم د دې تولید پاړه او د خپل خپل جامې چې دلته دي د دې پاړه ماته معلومات راکړي. خا میرمن امر خیل څنګه چې تاسو ویل ام د دې کارګاه کې څو برخې فعالیت لري، مورادوزی د خیاطی د افغاني کالیګنډي، خیاطی خو افغاني کالیګنډي او مورادوزی د دزدوزی هم ده، نو دلته خپل خپل جامې هم دي، غواړم د دې پاړه راته معلومات راکړي سمونه. نو دا چې یو کمیس ده بخمل، او دا بخمل کمیس ده چرمدوزی سوی ده، دې کې چرمه کار سوی ده، دا پخوانه کمیس ده چې زما یادیږي زما مور ځان ته جوړ کړی وو، او دا ډېر پخوانه ده، او دا ډېر پخوانه ده او ډیزاین کلاسیک ده او ډېر ښه، یعنی د دې مود هیڅ کله نه ځي، هر څومره چې وخت تیر شي د دې جامې د دې کمیس مود نه ځي، دا چرمدوزی ده چې په لاس باندې فکر کوم په ماشین باندې ګنډل شوی، په ماشین باندې ګنډل شوی، خو چرمی لري بخمل ده او دې سره فکر کوم شین پرتوک شین ټیکرې اغوستل، شین ټیکرې شین پرتوک ډېر ښه. نو دلته یوه ښکلې خولۍ ده ګرانو لیدونکو، د دې په اړه هم غواړم چې میرمن امر خیل نه لږ څه معلومات ولرم، نن خو دا ډېره ښکلې ده، دا به زه خپل سر باندې کېږدم چې لږ نه پوهېږم څه رقم معلومېږي ماته څنګه معلومېږي. اوس ما جامې خو افغاني نه دي چې ما سره ښایسته معلوم شي که نه، کله چې د دې جامې واغوندې نو بیخي ډېرې ښکلې ښکاري، رنګ یې ډېر ښایسته دی. د دې په اړه که معلومات راکړي همدا مورې ګنډۍ هو دغه خولۍګانې د اوس خو لږ زره له مود نه وتلي دي، خو ډېرې کسان په دغه جنوقۍ پسې مخینه په وخت کې به یې یوه دانې یا شپږ دانې به مونږ جوړولې، دا بیا دوی وړې ګروي به یې اغوستلې. د دې مود ولې تللی دی اوس څوک نه کاروي؟ خو نه والا دونه اوس دا دوه کاله کېږي، دونه څوک دوه کاله کېږي هو داسې هغه نه لري، ورته علاقه مندان ډېر نه لري. خب دوستای عزیز قسمه که یادآور شدن، خانم عزیز خانم امرخیل گفتن تقریبا دو سال میشه که دختر خانما و دختره افغان عزیز استفاده نمیکنن، کم یعنی مودشان رفته فعلا و بازاری که گرم است کدام لباس هست؟ بازارشان گرم است و دیر تی بازار گرم ده، دیر کوچی کالی دیر خوفی آغان جونی تی مثلا پخارش کدی او دلتا سی مجلسون مثلا ده چا ودون کدی پو ودو که منگا دیری بیا آغا کالی لرو تی کرایی ورکو پو کرایی ورکو دویتا او افغانی منگا فرمایش هم اخلو فرمایشی مورتا جوڑو دی منگا اصل تولید سی ده بخش ده گرم ده افغانی ده څنګه تولید دي ګنده افغانی له ډیره فرمایش د کوچی ده مو کوچی او کوچی کوچی ډیزاین چې تویګه نو کوچی هغه ډیر پکاش کې ده او بازار ډیر ګرم ده، بازار ډیر ګرم ده او هغه ټوټین ده قدیمی ډیر لټی خلک چې قدیمی رنگ پرنګ چې ګنډي هغه ټګه لمنې فرنګا کوي مثلا په هغه کې وزن ډیر ده کنه، وزن ډیر ده په یو محفل کې ما وکړو ما واخست نو وزن زما وزن دغه وزن ډیرو اوس ډیر ته هغه په خوانی کالی چې تقریبا شل کال مخکې 15 کال مخکې به استفاده کیده چې هغه پاولی کار به کیده په کې پاولی او دغه نقره کار به پکې کیده لږ زره ډیر ګران تمامیږي هم خلک خوښي هغه نقره چې پکې کار کیږي به هغه بازار ګرم دی خلک اخلي، یعنی د خلکو اقتصاد اوس دومره ښه نه دی. نه خو دلته افغانستان کې څوک نیواقعیت سره دونه استفاده ته نسي کولی، خو ډیری خلک بیا په کرایه اخلي نو دام خو ډېر ښکلی ده، خو نه پوهېږم زما خو خوښه شوه چې ولې اوس بازار ګرم نه ده، په دې خاطر چې د کوچي جامې سره دا نه اغوستل کېږي که نه، هغې سره ټیکري اغوستل کېږي. ټیکري اغوستل کېږي خو داسې داسې ځینې استفاده ترې کوي، څوک چې علاقمن دي استفاده ترې کوي، ځینې نیک بیا چینې نه استفاده کوي. دلته یو سپین سر پتلونی ده
شامی دغه یو سر پتلونی داسې د ما شاګردانو خپله جوړه کړې ده، خپله یې ګنډلې ده، او دغه د لاس کار پخته دوزي پکې کړې ده، دغه ګلانې پکې اچولې دي، د پخته دوزي ده چې دا تقریبا درې ورځې کېږي راوړې ده، دلته بنده یې کړه. او دغه پنجابي ده که نه سور؟ هو دغه پنجابي ده، نو د چورمې کار پکې سوی ده، چورمه دوزي ده. او دې سره بیا ټکرای او پرتوګي بیا د دې پرتوګ څه رقم ده؟ کریمي. کریمي ده، خو ډیزاین گیبی ده کنه؟ گیبی ده، او پرتوګي گیبی ده، د القی ورته وای او ټکرای ساده ډېر ښه ټکرای به ساده ده. هلته یو کمیس ده، دا هم ښه کمیس ده، لاجوردي رنګ چې لري دا کمیس هم څه ده، دا ازارګي ده، دا نو ازارګي ده؟ هو دا ازارګي کمیس ده چې دا ډېرې د مونږ ازارګان دوی خوښوي او دوی فرمایش مونږ ته راکړ. ډېر ښکلی رنګ لري، چرمي هم سپین دي، ډېر ښکلی ده. وایي دا ازارګانې ډېر استفاده کوي که نه؟ ښه، ډېر ښه. دا کوم ډیزاین ده؟ دې په اړه که معلومات راکړي. دا هم څه ده، دا د جلال آباد د خلکو ده. جلال آباد خلک دې نه ډېر استفاده کوي؟ ډېر استفاده کوي، چې دا لږ ذره ګوره ګرم نه ده، ټوټه هم هغه ده داسې، یعنی هلته په دې چې هوا ګرمه ده که نه، بخمل نه استفاده څوک نه شي کولی، بیا له دې ټوټو نه لږ ذره خو نه کېږي، له دې ټوټو نه استفاده کوي. دا ټوټه ډېر، یعنی نن سبا په کاش کې د دې نه ډېر کوچي ډیزاین هم استفاده کوي که نه؟ استفاده کوي. د دې نوم څه ده؟ یو ښکلی نوم ده، ګل بخمل ده، ایندای ګل بخمل ده، او پاکستانی هم شته، ایندای هم شته. یعنی دا ګل بخمل ټوټې هم هندي دي هم پاکستاني دي؟ هم پاکستاني دي. کومې ډېر ښه دي؟ هندي فکر کوم په دې پاکستاني هندي لږ ذره ګرانې دي، او په دې چې یعنی زر له بینه نیسي. کیفیت ښه ده؟ دي کیفیت ښه ده. دلته هم دا فکر کوم بلوچي کمیس ده. دا بلوچي کمیس ده، دا بلوچي ده، د بلوچستان د خلکو ده. یخن بلوچي ورته وایي. تکای بخمل ده، ډېر ښه ډیزاین لري، فکر کوم لنډ ده، اوږد نه ده، لمنه ډېر ښه کارول شوې ده. دا هم تاسو خپله په دې کارګاه کې تولید کړی دی که نه؟ هو موږ خپله. بیا قیمتونه څنګه دي میرمن امرخیل؟ ولا قیمتونه هم ښه دي، نو دومره ګران نه دي، خو موږ هم ډېر له خلکو سره مراعات کوو. یعنې دا هم په کرایه ورکوئ هم خرڅوئ؟ هو، د کرایې کالي جدا دي، د خرڅلاوې جدا دي. ښه، د کرایې جدا دي، د خرڅولو جدا دي. بیا چیرې خرڅوئ؟ منګه ولا دکان دلوده، واقعیت سره دکان هم دلوده، بیا دکان هم ټول کنو، اوس فعلاً منګه په سایت کې خرڅو. ګران لیدونکو، دا هم بخمل ټوټه ده، جیر بخمل ورته وایي که نه میرمنه مرخیل؟ هو، دا بخمل ده، دویم بخمل ده، سور بخمل ده، دویم بخمل، او شین ټوټه کار شوې ده، چرمې طلایي دي، ډېر ښکلی ده. دا هم او بیا په دوکان کې په فروش رسوئ، خرڅوئ؟ نه نه، موږ فعلاً دوکان ټول کړی ده، په داسې فروش نه و. چیرې خرڅوئ اوس؟ په شارنو کې موږ دوکان درلود، یو مارکیټ کو، د ښځو مارکیټ و. نو فعلاً نو ما مال راوړی ده، نو کور ته او ټول مې کړی، ټول مې دفتر ته راوړی. په داسې فروشات نشته، بازار نشته، بیا موږ په سایټ کې خرڅو، پیج کې خرڅو. پیج کې خرڅوئ؟ یعنی په آنلاین توګه په په پیج کې تاسو اچوئ، بیا خرڅوئ، اپلوډ کوئ، بیا خرڅوئ. یعنی د آنلاین خرڅول او د حضوري نه ډېر دی که نه؟ نه والا، فروش ډېر دی. ښه ده، نو نسبتا ښه ده. مقصد هغه نه، هغه کرانه بېغمه یاستو، کرانه بېغمه، بیا هغه دوکان چې ده نور مشکلات ډېر لري. آنلاین کې یوازې خرڅوئ، څوک کرایه نه اخلي؟ والا کرایه م اخلي، او ډېری خلک آنلاین توګه کرایه اخلي. کرایه اخلي، بیا ادرس ورکوو، بیا راځي کرایه. قیمتونه هم هلته معلوم دي نه؟ هو، بیا قیمتونه ورته وایو چې دغه قیمتونه دي. ډېر ښه، ډېره مننه. کور ودان چې تاسو معلومات راکړل موږ ته. دلته د ماشومانو پنجابي ښکلې ښکلې هم دي، فکر کوم چې دا شاګردانو ګنډلې دي. بله، هو، دا شاګردانو ګنډلې ډېر و، خو نن دغو شاګردانو دا شیان ټول کړي دي، په دې خاطر باندې چې نن یې دغه پرده یې لکه چې مینځلې وه، دا یې ټول هغه کړي، کته کړي. نو شاګردانو کارونه ډېر و، تقریبا دغه پرده هغه دواړه ډک و، خو فعلاً لږ ذره نن یې بند کړي نه دي، شاګردان هم نه دي راغلي. ډېر ښه، ډېره مننه. ښه ګران لیدونکو، څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ، دلته آینه دوزي دسکاول دی، فکر کوم. بله، هو، دا دسکاول دی. هو، دا دسکاول دی. ښه، دا دسته نه لري، بند نه لري؟ نه والا، بند نه لري، خو دا موږ یو نمونه جوړ کړی ده. نمونه ده؟ هو، چې دا د عینو کار پکې سوی ده، د چسپي ده، په شرش باندې موږ کار کوو، تفنچه یې شرش باندې.
ډیر خو ډیر خو دل دخو یا خند کنه دم یا خند دم یا خند د پنجابی ده ډیر خو دم ټیکره ده ډیر مننه کور ودان میرمن مرخیل چې تاسو مونږ ته معلومات راکړه د دې ټول جامو پاړه د کارګا پاړه علامه تل خوشاله بد او سوکاله لره ککم ماینا لري نو کمره په خدمت کې من ګلې امارات اسلامي نه د تقاضا لرو چې دوی وکول سي لم سره مرسته وکا او د کار پاک لا باندې د اغه جونې چې فلال مکتب نه پاتې دي دوی لم سره کاری وکا چې وکول سي چې دوی درس وای تعلیم وکړي او د دغه ځوانان چې فلان یعنی د منګه په جامعه کې دي دوی کله درس پاتې سي له تعلیم پاتې سي آینده د منګه د افغانستان یعنی خبرنه وي نو د دې په خاطر باندې مونږ له دولت نه دا تقاضا لرو چې دوی ته اجازه ورکا چې دوی هم کار وکړي هم درس وایي هم آینده د افغانستان د دوی په لاس کې ډېر ښه ډېره مننه کوم دا چې بیا هم مونږ ته وخت راکړ مونږ ته اجازه راکړه چې مونږ راغلو او د دې کارګانه مونږ لیدنه وکړه د نږدې نه د شاګردانو نه تاسو نه او تاسو هم مونږ سره مرکه وکړه او د خپل خپل جامې چې تاسو تولید کوي او ګنډې مونږ ته معلومات راکړه ډېره مننه کوم دا تاسو نه ډېره مننه تاسو ګرانو لیدونکو څنګه چې تاسو په تصویر کې ولیدو میرمن لیلما مرخیل و تکړه ښځه او شجاع ښځه او یو زړوره ښځه ده چې کولای شي چې ډېر داسې انجونې چې د ښوونې او روزنې نه پاتې دي هغه مایوسه په کور کې دي هغې ته خیاطي زده کړه کړي زده کړه وکړي او دوی د مایوسي احساس ونه کړي او مصروفیتو ته پیدا شي او تر څنګ یې وکولی شي اوسه یو مسلک زده کړي دلته هم د غټه کارګاه کې هم خیاطي ده موردوزي ده او ماشاءالله فکر کوم چې قرآن شریف هم دې ورته زده کوي نو ماشاءالله الله دې تل خوشحاله آباد او سوکاله لري او موږ ویاړو داسې میرمن باندې چې په افغانستان کې داسې میرمنې هم شتون لري چې اوس هم کار او فعالیت لري نو دا نننۍ خبرونه چې تاسو ته وړاندې کړه هیله ده چې ستاسو د پام وړ ګرځېدلې اوسي تر بیا مو په پاکه لاس پرم الله مو مل شي.